أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم ترى آيات نگوري إلى الذين أغكسانتا اوتو چه ورکڑی شوی داغیتا نصیبا من الكتاب صبرخا د کتابنا صحیح د کتابنا یؤمنونا یقین کئی داخلق بالجبتے پا جادوگر باندے والطاغوت و پا شیطان باندے یؤمنونا یقین کئی داخلق بالجبتے پا جادوگر باندے والطاغوت او پا معبود من دون اللہ باندے ويقولون اوائدی للذین کفروا فبارد کافروں کے هؤلاء دا کافر اہدا دیر رسیدون کی دی من الذین آمنوا دا مومناننا سبیلا حق لارتا اولئک الذین دا اغکسان دی لعنهم اللہ چلانت کرے بدی بانی اللہ پاک ومن او اغسوک یلعن اللہ چلانتو کی اللہ پاک پاغبانے فلن تجدا پس ہی چربا انمومی لہو داغد پارا نصیرا امدادی ام لهم آیشتری دید پارا نصیب صبرخا من الملکی د باچاہینا نو کچر تبرخوے فائزن پس پدغ وقت کی با لا یؤتون الناسا ور بنکی دی خلقتا نقیرن پا اندازہ د داغ د اڈوکی د کجوری نقیرن پا اندازہ د ٹاکی د اڈوکی د کجوری یعنی معمولی غندی چیز بم خلق لورنکی ام یحسدون الناس آیا حسد کئی دی د خلق سرا علاما پاغسبانی آتاهم اللہ چی ورکڑی دی اغیت اللہ پاک من فضلی د خپل فضلنا فقد آتینا پس یقینا ورکڑی منگا آل ابراہیم اولاد د ابراہیم علیہ السلام تعال کتاب کتابنا والحکمتا او پیغمبری وآتیناهم او ورکڑی ومن اغیتا ملکا عظیما باچائی دیر لویا فمنهم پس بازی دے خلقنا من اغسوک دی آمنا چی ایمان راوڑے دے بھی پدی خبر بانے پدی داغی ایمان دے چی آو ابراہیم علیہ السلام او داغا اولاد لاللہ پاک پیغمبری ورکڑی دا و بازی لپکی باچائیم ورکڑی دا فمنهم پس بازی ددینا من اغسوک دی آمنا چی ایمان راوڑی دے بھی پدی خبرا ومنهم او بازی ددینا من اغسوک دی صدا چی منشوی دی انہو ددینا وکفا بجہنم او پور دے جہنم سعیرا اور لمبوالا ان الذین کفروا یقینا اغکسان چی انکاری کرے دے بی آیاتنا زمونگ دا آیاتننا سوفا زردا نسلیہم چی داخل بکو دی لرا نارن اورتا کلما ہر کلچی نزجت جلودهم اسوزی سرمنی ددی سٹکوریشی سرمنی ددی بدلناهم نو بدل بکمونگ دی دا پارا جلودن سرمنی غیرها نوری لیذوق العذاب دی دا پارا چوسکی عذاب ان اللہ یقینا اللہ پاک کان عزیزا دے زورور دے غالب پہر شیزبانے حکیما حکمتن والا والذین او اغکسان آمنو چی ایمان راولے وعملو او کری دی الصالحات نیک عملنا سندخلهم زردا چی داخل بکومنگ دیلرا جنات اندسی باغنتا تجری چی بہیگی من تحت آلان دی داغینا الانہار ولی خالدین ہمیشہ بی دوی فیہا پاغے کے ابدن ہمیشہ لہم دوی دا پارا فیہا پدغا باغنو کے پدغا جنتنو کے ازواج بی بیانی دی متحرتن پاکی کریشوے وندخلهم او داخل بکو دی لرا ظلن ظلیلن سوری ہمیشتا ہمیشہ با پی سوری یعنی آرام بھی ہمیشہ ان اللہ یقینا اللہ پاک یأمرکم حکم کئی تاسوتا ان تؤدو الامانات چی ادا کوئی امانتنا چی ادا کوئی حقنا الى اہلها حقداران داغیتا وَإِذَا حَكَمْتُمْ او کنا چی فیصلہ کوئی تاسو بین الناس پمیز دخل کو کی ان تحکمو نو فیصلہ کوئی بالعدل پہ انصاف سرا ان اللہ یقینا اللہ پاک نعمہ دیر خدی اغشیزو یعیزکم چی نصیت کئی اللہ تاسو تبہی پاغی سرا چی اغا امانت حقدار لور کول دی او فیصلہ پہ انصاف کول دی
ان الله یقینا الله چې نعم ډیر خدي هغه شیزو یعزکم چې نصیحت کوي الله تاسو ته به داغه مبارکي ان الله یقینا الله پاک کان سمیعا دې اوریدون کې د ارسو بصیرا لیدون کې د ارسو یا ایها الذین آمنو اے ایماندارو اطیعوا الله اطاعت کوي د الله خبر منئ د الله پاک او اطیعوا الرسول او اطاعت کوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم و اولی الامر او د حاکمانو منکم استاسنا کم چې نیک حاکمان دي او د اسلام مطابق فیصله کوي نو دا غیر خبره منئ فإن تنازعتم پس کچرت اختلاف وکړتا سو فی شیء فیوشس کې فردوه نو واپس کوي فیصله د غشیزو الی الله الله تا والرسول او رسول د الله تا ان کنتم کچرتا تاسو تؤمنون ایمان لري بالله فالله بانی والیوم الاخر او فورز رستنی بانی ذالک دا کار خیر غرده دا فیصله الله او د الله رسول ته واپس کول او د شریعت مطابق فیصله کول نه دا کار غوړه دي ذالک دا کار خیر غوړه دي واحسن او ډیر خستری تاویلا په اعتبار د انجام سره